او زه خپله یو تجزیه لرم چې څومره زما عمر دی د دغې تجزیې مطابق زه ګورم چې فراخي ډیره زیاته ده په نسبت د مخکې ژوند سره چې څومره د ما عمر دی او د ما نه زیات عمرونو کسانو ته به ډیره واضحه وي چې مخکې د مال او حال د کور کې د فراوانۍ چې کم معیار او د فراوانۍ چې کم وسعت هغه څومره او اوس څومره فراواني ده څومره اوس فراخي ده خو پاتې شو کچرې د برکت په نیت باندې د برکت په سوچ باندې انسان غور وکړي هغه لږ مال حال کې به ډېر برکت او اوس په ډېر مال حال کې دومره بې برکتي راغلې ده چې د هر چا د زړه سکون ورک شوی دی د هغې چند وجوهات علماو بیان کړي دي د ټولو نه اولنۍ چې کوم علماو د قرآن کریم د آیات په تناظر کې فرمایلی دي هغه دا ده چې ناشکری زیاته شوه ناشکری زیاته شوه سترګې مو هغه مړې سترګې وږې شوې ډېر سره ته په نشت لیدی شي هغه لوی الحمدلله ویل د الله لاک لاک شکر په لږو ډېرو باندې هغه د خولې نه اوړاو کړی شو چې کله علما فرمایي ناشکري راشي په مال حال په رزق باندې چې کله ناشکري راشي مال بم کمیږي او که مال ډیر هم شي د مال برکت به ختمیږي او تقریبا نن سبا زبا دا ووایم چې ښځو ریشو په نسبت نه سړو سره ناشکري په ښځو کې ډیره ده مخکې به لږ مال حال باندې به شکر ډیرو هغه لږ به ډیر رسېدو او اوس په ډیر مال حال باندې شکر لګ دی هغه ډیر څه موږ ته په لږو باندې تقسیمیږي هغې وجه دا ده چې زموږ ستاسو د ناشکرۍ چې کوم اولنۍ خبره ډیر هر چا به هر څه ډیر وي چې ورته ووایي چې یاره څه حالات دي هر څه به ټیک ټاک روان دي هغه نظر ماتي دپاره وایي چې یاره لږې دعا راته کوه او لږ قرضداره شوی غوندې یم بس د ستا توجه بل طرف ته اړول غواړي او که هر څه ډیر تیر وي نو څه ورته وایي چې یاره څه حالات دي کار روزګار مال حال څنګه دی ظاهره باندې به هر څه برابر وي خو درته وایي چې بس مړه سبق یې دنیا ده روانه ده داسې نه وایي چې الحمدلله چې دا څه په دې الحمدلله په دې باندې د چا خوله ماتېږي که نه په دې باندې د ستا مال ورکېږي که په دې باندې درنه مال څوک په زور اخلي که تاڼې نه در پسې لیټر و چیټۍ راځي که تا الحمدلله وویلو زړه د کومې نه دا تسلیم کړ چې خدای پاکه چې دا څه راکړي دیم لایق نه یم هر څه راکړي په غټ او په ډکه خوله ووایه چې د الله پاک لاک لاک شکر دی ته بیا ګوره چې دا ستا چې څه په جولۍ کې رب درکړي دي چې دا څومره برکتي کېږي او که دا جولۍ کې هر څه الله درکړي او بیا هم وایي چې یاره بس مړه ګزاره ده روانه ده یاره چې بس ښه دی بس وخت یې تېرېږي دا زموږ هغه اصطلاحات دي چې دا په ظاهره باندې ناشکري ده دا د مال برکت اوچتوي په ډکه خوله باندې ووایه چې خدای پاک ته زه شکر ګزار یم چې څه یې راکړي دغه هم لایق نه یم داسې ووایه چې په دې حال باندې د الله لاک لاک شکر دی چې بندګانو محتاج نه یم داسې ووایه چې الله لاک لاک شکر دی چې یو دوه ټیمه روټۍ راته ملاویږي داسې الفاظ ووایه چې د ستا د مال اوچت شوی برکات دا واپس پکې نازل شي دغه لب و لهجه د ناشکرۍ ده
په دې بنیاد باندې زه په ناشکرۍ باندې وضاحت نه کوم خو په دې بنیاد باندې علماو د قرآن کریم فرقان حمید د یو آیات کریمه نه علماء کرام استدلال کوي قرآن کریم کې رب العالمین فرمایي لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید الله فرمایي زما د نعمتونو شکریا کچره تاسو وستا الله فرمایي زه به زیات کم او بیا الله کریم فرمایي که تاسو ناشکری وکړه نو الله فرمایي د ما عذاب ګوره بیا واورې دا ډېر شدید او بیا ډېر سخت دی د ناشکرۍ په بدله کې چې ما کم گرفت دی دا بیا ډېر سخت دی د هغې نه بیا وتل مشکل شي په دې بنیاد باندې علما فرمایي چې سم دي در سره او چې سم د خدای پاک ورکړه او عطا د ستا په خالی جولې کې پرته ده په دې باندې ته شکر وباسه مال به هم زیاتېږي برکت به هم زیاتېږي او که هر څه ډېر او تېر او بیس بسیار او پریمانه وي او ته بیا هم وایې چې ګزاره ده روانه ده او بیا هم وایې چې یاره جي دعا کوله قرضونه یې راباندې او بیا هم وایې چې یاره جي بس وخت یې تېرېږي یا ساتې که چېرې د ما توجه اړول غواړې خو ما والا خو به لږه واوړي خو رب خو در نه برکات بیا اوچتوي که نه او زه به تاسو ته یو خبره وکړم د بې برکتۍ د ټول نه غټ علامه دا ده چې د رزق د خدای خورې او عبادت ته په نه نصیب کېږي بدا د ټول نه غټه بې برکتي ده صبح او شام د الله عطا خورې د خدای پاک نعمتونه خورې د خدای پاک د ورکړې شوی د نعمتونو نه تا ته فاروانه رزق ملاویږي او بیا هم خدای پاک د سجدې د عبادت د ذکر د یاد د درود استغفار او د جمعات د تلو راتلو توفیق د نه نصیب کیږي دا د مال او حال د ټول نه غټه بې برکتي ده د دې د وجې نه علما فرمایي چې ناشکري دا د مال بې برکتي راولي